درې مهم لغتونه زده کوو په الماني ژبه باندې. وایي کونج، تاسو وایئ که نه مطلب بالښت په کونج کې ده یا بیټ په کونج کې ده. د کونج ته په الماني ژبه کې وایي دی اکه، دی اکه. او بل لغت ده ماته تر ماینز، په ماینز کې یو شی وي مطلب وایو سویشن، سویشن مطلب تر ماینز. بل محاسبه ده لاندې، لاندې مطلب د کټ لاندې، چوکۍ لاندې. په الماني ژبه کې وایو اونټن، اونټن لاندې. تاسو ته زه دلته سویشن په جمله کې استعمالوم، بیا تاسو په جمله کې هم دغه دوه لغتونو استفاده کړئ، دی اک او اونټن. یو جمله پکې جوړه کړئ. سویشن درته زه استفاده کوم، وایي توپ یعنی بال د څوکیو په منځ کې ده، چوکیګانو په منځ کې ده. په الماني ژبه داسې وایي Der Ball liegt zwischen den Stühlen. Der Ball liegt zwischen den Stühlen. پاتې دوه تاسو جوړې کړئ. دو جملې او اصطلاحات زده کوو په الماني ژبه باندې. مهمې جملې او اصطلاحات دي. کله چې موږ چاته وایو سترګې مو پټې کړئ، سترګې مو پټې کړئ، په الماني ژبه داسې وایو mach deine Augen zu, mach deine Augen zu. او بله جمله ده که موږ چاته وایو خپل کار کوه، خپل کار وکړه یا کار کوه، په الماني ژبه داسې وایو mach deine Arbeit، mach deine Arbeit، خپل کار کوه. دوستانو که موږ چاته وایو سترګې مو خلاصې کړئ، په اسمان ولې پټې کړئ، لاندې وایو سترګې مو خلاصې کړئ. دا جمله په الماني ژبه څنګه وایو تاسو یې په کمنټ کې ولیکئ. راځئ چې ګرامري مهم لغتونه زده کړو. وایو مخکې، یو څه د یو شي مخکې وي یا تاسو یو د څه مخکې وایي، په الماني ژبه وایو فور، فور. بل وایو په یا پر، په الماني ژبه وایو auf، auf. وایم که نه قلم پر میز باندې دی، بال پر میز باندې دی، دلته وایو auf. که وایي شاته، hinter، hinter وایي شاته. بل وایي پورته، اوبر، اوبر وایي پورته، مطلب یو شی د بل شي مطلب پورته وي، ټچ نه وي. لکه په میز باندې بال پروت، دا د وایي او. که دا بال د میز له پاسه وي، پورته وي، مطلب ټچ سوي نه وي، دلته موږ وایو اوبر. او که ټچ وي اوبر وایي پورته، ټچ نه وي. زده کړئ مهم لغتونه وایي قلم پر میز باندې دی، داسې وایي der Stift ist auf dem Tisch. شپږ مهم لغتونه زده کوو په الماني ژبه باندې. وایو خالي، په الماني ژبه داسې وایي leer، leer مطلب پیاله خالي ده، ګیلاس خالي ده، خالي ته وایي leer. بیا وایو ډک، دې ته وایي فل. د پاس لغت ضد ده، خالي ډک. بل وایو ګرم، وایو heiß، heiß ګرم. بیا وایو یخ یا ساړه کالت، کالت. بل وایو بادرنګ hässlich، hässlich. د دې ضد ده ښایسته، غوره، عالي. په الماني ژبه وایي schön، schön. زده کړئ مهم لغتونه دي دوستانو. او یوټیوب چینل هم شته په نوم د ناصح احمدي، ورتلی شئ، کتلی شئ. یو لغت زده کوو، دا لغت درته په جمله کې هم استفاده کوم. دی والن، ټاکنو ته وایي، ټاکنې. وایو زه رایې ورکولو ته ځم یا روان یم، په الماني ژبه داسې وایو ich gehe wählen، ich gehe wählen. دلته د ا په ځای ه راغلی، ich gehe wählen. بله جمله وایي زه یو ګوند ته رایه ورکوم، چې وایي پارټي ګوندونه دي. وایي زه یو ګوند ته رایه ورکوم، په الماني ژبه داسې وایو ich wähle eine Partei، ich wähle eine Partei. زه یو ګوند ته رایه ورکوم. مهمې جملې دي دوستانو، زده کړئ. دی والن وایي ټاکنو ته.
دوه مهمې جملې زده کوو. یوه جمله تاسو خپله په کمنټ کې ولیکئ. کله چې موږ چاته وایو آیا ته الماني نه زده کوې، په الماني ژبه داسې وایو lernst du nicht Deutsch. که موږ ورته وایو هو زه الماني ژبه زده کوم، زه الماني زده کوم، په الماني ژبه داسې وایو یا ich lerne Deutsch، یا ich lerne Deutsch. پاس پوښتنه ده، لاندې ځواب ده. دوستانو که موږ چاته وایو خو زما نه زده کېږي، اکثره دوستان دا ګیله کوي خو زما نه زده کوي، یو میاشت راغلی وي یا یو کال یې شوی وي وایي زما نه زده کېږي. دا ژبه د یو کال خبره نه ده دوستانو، دا د کلونو خبره ده. 5 کاله، 4 کاله، 3 کاله، 6 کاله، 7 کاله چا هم په یو کال کې یوه ژبه نه ده زده کړې. دا د انګلیسي یا د نورو ژبو غوندې نه ده، واقعا دا ژبه سخته ده. څومره تاسو پریکټس کوئ، څومره تاسو وخت ورکوئ، دغه ژبه به ستاسو په وخت سره یادېږي. په یو کال کې، په 2 کالو کې تاسو دا سوچ مه کوئ چې موږ د روانې خبرې زده کوو. صبر وکړئ، حوصله وکړئ، زده کېږي انشاءالله. دوستانو دغه ویډیو په ډېره مهمه موضوع درته جوړوم. 2 لغتونه زده کوو، بیا دغه 2 لغتونه درته په جمله کې استفاده کوم. موږ غوښتنلیک، موږ چې چاته غوښتنلیک لیکو دلته په الماني ژبه کې ورته وایي der Antrag، der Antrag. ماته بل لغت ده ردول، منفي کول، ablehnen، ردول. د مثال په طور زه وایم غوښتنه رد شوه یا غوښتنلیک رد شو. غوښتنه رد شوه په الماني ژبه داسې وایو der Antrag wurde abgelehnt، der Antrag wurde abgelehnt. وایي غوښتنه رد شوه. abgelehnt دلته ځکه راغلی ده چې دا تېره شوې زمانه ده. وایي مخکې مطلب غوښتنه رد شوې ده. که موږ وایو غوښتنه ومنل شوه یا غوښتنه قبوله شوه، بیا دا جمله په الماني ژبه څنګه وایو تاسو یې په کمنټ کې ولیکئ. بس یو لغت پکې فرق کوي، هغه لغت ته چې وایي ومنل شوه. تاسو په کمنټ کې ولیکئ، ګورو چې څوک یې صحیح لیکي. وایي په الماني ژبه راته اسلامي لغتونو کې جملې جوړې کړه. حبیب جانه په زرهاوو جملې مې ویډیوګانې مې جوړې کړي دي. هیله کوم تاسو اکاونټ ته داخل شئ، دا ټولې جملې ما جوړې کړي دي. تاسو دا جمله جوړوم. وایي نن زه روژه یم یا زه نن روژه یم، په الماني ژبه داسې وایي heute faste ich، نن زه روژه یم. بیا زه ورته وایم که چاته موږ وایو الله مو روژه قبوله کړه، په الماني ژبه داسې وایي möge Allah ihre Fasten annehmen، الله مو روژه قبوله کړه. دوستانو الله دې د ټولو عبادتونه او روژې قبولې کړي. خدای دې موږ ته او تاسو ته توفیق راکړي چې عبادتونه وکړو، روژې ونیسو. بختوره مې یاست، په ټولو دې خدای رحم وکړي. سلامونه دوستانو، 2 مهمې جملې درته وایم او زده کړئ. مهمې جملې دي کله چې موږ چاته وایو نظر ورناخلو، ستا نظر څه دی، ته څه نظر لرې، په الماني ژبه داسې وایو was ist deine Meinung، was ist deine Meinung. Meinung وایي نظر ته. د مثال په طور زه وایم ورته زه ورسره موافق یم، رضامندي ورته ښایو، په الماني ژبه داسې وایو ich stimme dem zu، ich stimme dem zu. وایي زه ورسره موافق یم. دوستانو که وایو زه یې مخالف یم، خلاف یم، په الماني ژبه دا جمله څنګه وایو تاسو یې په کمنټ کې ولیکئ. دوستانو په یوټیوب کې مې تقریبا 3000 نه زیاته ویډیوګانې دي، کولی شئ یوټیوب ته هم ورشئ. د یوټیوب نوم د ناصح احمدزی. وایو زه پورته شوم یعنی ولاړ شوم، په الماني ژبه داسې وایو ich stehe auf، ich stehe auf، زه پورته شوم. که وایو زه بیرته کېناستم، زه بیرته کېناستم، په الماني ژبه داسې وایو ich setze mich wieder hin، ich setze mich wieder hin، زه بیرته کېناستم. که دغه وخت کې موږ چاته وایو بیرته مه کېنه، بیرته مه کېنه، په الماني